اوریدونکو دې وخت کې زمونږ سره نوابزاده صلاح الدین خان آبخار ناسته د سابق نواب آبخار پرزند د هغه سره خبرې کوو. ستړي مشي. السلام علیکم. تاسو وخت څنګه تیریږي؟ یاره زمونږ وخت بس د الله په شان څه تیریږي نو مخکني وخت د تیادیږي ډېر زبردسته وخت و او زمان کو دا خو هېڅ خو دغه نه دی او هغه ډېر زبردسته ټیم و ډېر زبردسته پخیر او هغه که هغه سختې ورځې مې وي که هر څه دغه معنی خوړونه خوشحاله و اتفاق اتحاد امن و اوس داسې ویلی شي چې د نواب صاحب دور ډېر پرامن و ډېر لانجي هم نه وي ډېر دې کې تاسو نه یاره جناب علي که زه ستا ته ووایم نو ته به یا یقین کې یا نه که به دوه دښمنان و مخامخ به شوه به رسي و لکه دا به یې زامن نه دا د معنی و نه کنې زمونږ هېڅ نه څه جازونه و نه هم څه ټینکونه و نه هم څه توپونه و خو خبره دا وه چې هغه به د قوم د خلکو مته مشر وه او هغه هم ویل چې دا زما داسې دي لکه بچي او پرې ډېر خفه کېده او هغه به د امن ډېر زیات خیال ساته که هغه به د هر طرفه وه که هغه به د سیول وه که هغه به د حکومت د طرفه هغه به پکې دا د خیر او دا هغه زمان کا سر خپل تاوانونه خپل مصیبتونه به په ځان راکول خو بل به یې ترې بچاوه. نواب عبدالسبحان خان خو ستاسو والد صاحب و په هغه کې داسې څه کوالټي وه چې خلک یې اوس هم یاد دی او خلکو به یې ډېره منله؟ نو هغه یو داسې سړی و چې یو امن پسند سړی و هغه د دوو د منځ د پاسات سړی نه و هغه به بل خپل مور پلار نه په دعا کې و او د عوامو نه په دعا کې و نو که څه شي ته به ورده کېده هغه به خدای پاک خیر ته رساوه او د هغه ډېر ښه پاک سړی مو دینداره سړی مو زه د دې نه وایم چې زما پلار و نه دې ټولې باجوړې پېژانده چې زه کنې وایم زما دا وکم هغه ډېر ټول خلکو پېژانده. څه وجه کېدای شي هغه خو خپلو بچو له ډېر ښه تربیت هم کړی او ډېر سبقونه هم پېویلي وو په هغه وخت کې هغه شانتې هغه منصب یې راټینګ نه کړی شو ستاسو په نظر کې څه خیال دی؟ نو بس د کشر طبقې د لاسه دغه ځای ته سړی ورسېږي او څه د نور څوک دي هغه هم دا غوښتل چې دا هر څه دې ډړې وړې شي. خلک ارمان کوي اوس دغه وخت؟ بالکل چې نه کوي نو دا به ډېر بد کوي چې هغه او دې وخت کې ډېر لوی فرق دی ځمکه او د اسمان فرق دی. تاسو هم هغه وخت ارمان کوئ؟ بالکل یې کوو داسې ارمان یې کوو والله چې په دې ټیم باندې والله چې موږ خفه و تنګ چې څه دپاره و سړی دغه کېږي. ښه وخت هم لیدلی و ډېر کړه؟ ډېر زبردسته وخت و ډېر ښه خو وخت و ډېر د مشر د مشري عزت و د کشر د کشري عزت و او ډېر په دغه مانې په محبت مانې د یو سړي سره ملاوېدې په ډېر ادب ادای ته اوس دې څوک پېژني نو مش کشر دې نه پېژني چې دا څوک دی. تاسو نور څه اکټیویټیز کوئ؟ تاسو به په خپل دور کې والیبال کوو فوټبال کوو کرکټ کوو اوس هغه شی نه کوئ؟ بس والیبال به هم کوو فوټبال به هم کوو او دا معنی کوو او ډېر ښه هر صحتمند او دغه خبرې اوس خو په کې ډېر نورې قیسې راغلې اوس خو هغه دي چې هغه سړي ذهن یې نه مني نو اوس په دغه معنی نه. تاسو خو د ښکار هم ډېر شوقین وئ؟ نو بس هغه خو دا چې پلار هم ژوندی و نو موږ به منډې والې او دغه به منکو چې کله هغه پاق ورسېد هغه هر څه لاړ شي نو وه د دې څوک تاسو ګڼئ چې د دې وجوهات څه کېدای شي خاص؟ نو دغه قیسې دي چې اوس وایم زه پکې ځنې په ځنې دغو قیسې نه شم پرې راتلی په دا سیاست تاسو شوق شته؟ نو سیاست هم شوق شته خو اوس سیاست ټول د منافقت شه
څنګه نو ودې چې مخ سیاست و د دې د دې د د خیر د یادې ده اوس دې چې څوک دې دروغ وي وي دا دې سیاست ته وړي په دغه معنی کنه دا اوس جناب دا خبرې شوې کوم یو پارټي سستا سمینه ده یا زمون خو د زمون خو دې اجو باید دغه سمره چې د قوم خدمت کوي څوک او د قوم عزت وساتي د قوم خیال وکړي زمونږ دغه پارټي سره ده به هم د زړه مينم د کومه پارټي سره ده نو مونږ ورته دا دغه پښتانو مونږ ورته پښتانو څنګه خېږي نو دا څنګه رښتیا په دې پښتون کې نو دا سره جانډه وتاوي ګرا تاوي کې نو مونږ ورته چا ته ودی کې نو زه دې په خیر مقدم په بیا په فشتا ګورو نو د موسیقي موسیقي سره شوق لري کو یاره چې موسیقي څه مې نه لګي ولی نو هر شی چې ډېر خوشاله کیږي او زمونږه چې طبیعت دې سم نو هغه هیڅ باندې معنی سم نه لګي مخکې مو د موسیقي سره تړون وو یاره چې څه شان دي په داسې چې څه ته څه واده به نه هغه به نو خامخا دې بیا خو ښه نو کلب کلوب کیږي اوس تاسو موسیقي موسیقي نه اورئ ځان له یاره چې نه شو هغه دغه متن برابر نه تابونه متابونه ستړي کوي که څنګه یا راځي دا تاریخي تاریخي کتابونه خو پکې ګورو خو خام خاج شو خو سب کې ولې نه دي خو ګورو را ګورو مونږ دلې ځنه کچې نه دې حال مانیم سره خبرې چې دا څه دي څه شي نه دي او مونږ خو ساده خلک یې مونږ په دې قصو باندې دونه څه دغه کېږو او پاکستان کې تاسو ایدیال کڅوګ دې چاغ نه تاسو ډېر متاثر وي شخصیت رهنما یاره چې ځنې څوک واره پکې دا راشو ورته څه په خپل یو صحیح سره هغه لاړ پسې ولی خان او د سیاسي لیډرانو هغه د مان شو د څه پسې مفتی صاحب شو نو دا ډېر ښه مشران او ډېر ښه د سیاست غړي وو اوس چې په سټیج باندې صفا کنځلې دي دې ته چې سیاست نه وایي چې صفا کنځلې کېږي نو دا او د دې سیاست ته به یې چا څه دغه شو شاته به زور کې خانجي چرته عاشقیم کړی کنه نه نجیب دغه لاین نرسه بار پاتې شوی ولی نو مونږ ته دا د دې اوس وخت ته فور مونږ په پلاټ باندې او مونږه هغه لاین باندې کته نشو چا چې دا څه شی دی ما کا هغه ډېر په موټی کې مونږ نیولی و داسې مونږ د خپل سر ته هغه نه پریکړه کړه او څنګه یې را پاتې پلاټ ملکی وسه ځنه دا کنه و توبم دي زغه شته شان او چکر مکر سیاحت می دا تاسو شوق لري یاره جوالي نو نو دا سی دا خو دې خشه دې دې او ناست چې دې ناست بیا خي مرګ دې او دې ګرځې دې خي څه ته څوک ورشي او سړی څه تفریح د پاره چې تاسو اقا دې خلا شي نو دې ښه دا مینه پاکستان کې کوم ځای ډېر خوښ دې نو په پاکستان کې چې لاور خځه ده په څیر دا اسلام آباد خو وران جاري شو د کجا اوس د بعد ماشه یاره ته ډوله شو او چې دا شان ته دا ما نو خو دې خسته پاکستان خو وس دا زمونږ د عوامو د لاس خراب تراب شو بچیم سبقونه وای او چې سبق وای یو افتاباد کې او یو دلته دې کڅه دغه کې امتحان ورکه یو دغه کېږي او ته خدای دې کامیاب کړي نو کوم شوق ستاسو دی چې اوسه پورې هغه نه دی مکمل شوی څه خواهش هم څه دی د ژوند نو مونږ وو چې خدای پاک دې وطن کې امن راشي خیر راشي او دا عوام په خپل ځای باندې الله تعالی دې کو الله دې په ټول مونږ عوام باندې رحم او کرم وکړي او د ګناهونو معافي دې خدای مونږ ټول ته وکړي نو خدای پاک تاسو خپل مینس کې تعلقات څنګه دي ورونه سره
یار زمو خوجی تعلقات ډیر خدي او برابر دي ځکه چې مونږ یو بل څه په مخه نه ورغلي چې یار دا یا پیسې ستا دا دي او یا پټی دا دی او یا کنه په دغه مونږ دغه شو او یار کښې طبقې خوند نشته. خلقو استا سره صلاح الدین خان سره ډیره مینه ده، څه وجه کیدی شي خاص کر د خار د خلقو؟ نو بس جی مونږ یو دغه خلق کی دی او خلق ټول خلق دی مینه داک ته، ځکه بس مونږ دغه مانی وکي او زمونږ هم داله چې په دوانه لاسه سلام دغه کی که سره یو ځل سلام کی مونږ لفکار چې مونږ یې دوه ځل وکړو او مونږ د هغو عزت او قدر. تاسو لایف سټایل د نورو خلکو نه بدل دی ولې؟ نو بس جی مونږ دا ده چې بس د غریبۍ دغه دی جی، نو دا ډېر لکه عجیبه ملنګانه سټایل او جی، نو بس مونږ دغه مان دی. شعر شاعري سره مینه شته؟ نو شعر شاعري سره ولې جی ښه شی دی، خو چې اوس یادي چا ته نه ویلی کېږي، خو ډېر ښه تاسو ته یاد دي؟ نو ما ته خو نه دي یاد. ولې نه دي راغلی؟ څه شوق هم داسې نه کوي چې نور یې وایي، نو بیا به ته لغواګم یې کو دی په خپله معنی بس کمزور یې. نو ستاسو خانجي اخري پوښتنه، ستاسو بهترین دور کم یو و ستاسو مس کوي؟ زمونږ بهترین دور د پلار د وخت هغه دور ارمان کو، ډېر ښایسته دور و او ډېر په هغه پسې خفه یي، ډېر خفه یي پسې. نو دا خدای دې هغه وبخښي اوس. خانجي تاسو به علاقې خلکو ته ځوانانو ته څه پیغام لرئ؟ نو بس مونږ ورته دا دغه کوو چې امن روغ دغه شی په خیر څه په اتفاق دغه کېږي او خدای پاک دې دغه شان دی ټول زمونږ د عوامو د خدای یو بل ته اتفاق او اتحاد لري او خدای پاک دې ټول کارونه د خیر وګرځي او ستاسو کې ډېر زیات لوی خدمت کوي، خدای دې ستاسو ته هم خیر لري او خدای هم خوشحاله او آباد لره. سوشل میډیا ګوري را ګوري فیسبوک؟ نو جی ها ګورو ورته او جی څو او شته او فیسبوک استعمالوي او جی په ګورو. په کوم نوم باندې ده؟ د صلاح الدین. نو دا تاسو خبرې خو ډېر خلک واوري، تاسو ورته وایي چې خپل سبقونو خپل کار سره کار لري؟ بالکل جی، دغه څه د فساتونو د دهشتګردونه چې خدای پاک دا ټول علاقه او دا حکومت دی چې خدای وساتي. ډېر تھینک یو سر، تھینک یو سر. کتونکو دا و نوابزاده صلاح الدین خان چې تاسو ته ډېرې ښکلې خبرې واورېدې، امید دی چې تاسو به خوښ شوی دې خبرو کې ډېر مینه محبت. کتونکو د بل پروگرام پر خپل کوربه انور الله خان او پروڈیوسر قیاس خان لور کی اجازت، د الله پامان.